نه دی وخت چې زه په دې کوټه کې د پاسه په بلم کوټه ده د پاسه په بیا چت یو دوا او درې او مور مور مې بره ده بس بیډ زمونږ د پښو چوری چوری دا سر خو به مې بیا ماتې که نه کله کله ما سوچ کو دغلته الماری ده الماری کې به دن نه شم بیا د بیډ لاندې به شم نو بیډ خو به هم ورښکته شو هر ځای کې مرګ دی چرته پټل قسم دی مرګ شته خلاصېتې نشته ما په خپل ژوند کې خوشحالي ونه لیده بالکل هر ټیم غم هر ټیم غم هر ټیم غم چې پیدا شوم یم نو غم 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 پلیږه یم قسم دی زره تیم راشه زره تیم راشه زما سره مینه محبت شروع که چې د دنیا په خوند پوه شي د دې جینې سنم دی خونی اوس په غرمړه نوم نه راځي ماله خنی تا دیمه ګلالۍ زما سره مینه محبت شروع که تاسې کوه چې دنیا خوشحالیانې وګورې تا ته زه د دنیا رنګینیانې وښیم او جی خنی یم کومه خنی جینۍ یم ګلالۍ پرېږده ګلالۍ راځه دواڼه دغه کو اې دواڼه په پیارانه شروع کو پزول مټارې ګرو چې دا پزول انسان پزول کچه خبرې کې زه دا خبرې نه خوښوم پلیز لونه ما ته په ښه نظر ګوره او په ښه زه ستا ریسپیکټ کوم ته نوې دینې ته پوس وکړه ما سره د مینې او د دې یارانې خبرې ونه کړې پلیز بیهیو شه نه نه ګوره لکه زه خو تا دغه خپل دغه جذبات او احساسات ته ته وایم لکه ستا شون شلیدلی دی دا ته په ماسک ښکلی ښکارې بغیر ماسک خو ته داسې یي لکه ګوګوشتو لکه خرګوش خبره وکړم خدای رسول ته وګوره یو ته او یو اجاز په ما پسې شوی یې په ماسک کې داسې ښکارې او په پلانکي کې داسې ښکارې خو زه هم نه یم لیدلی که نه ما پسې دا ګوره زما دا د خولې دا پوزه مې ده صحیح ده دا وګورئ زه په څه بدرنګ یم الی دیسی سورا ننگی دی ماشاءالله دا کو غا ترکی بچی ترکی چپڑ راواله په دین شوند شوند دی ګم دا وره واټ حرام او ما دې ګو جدا تو بو با سمو تا نه نو تړ څو شیطان ته راغی شیطان اٹ شیطان پکې دی خانی مکوا خانی مکوا خانی نه نو زغل کتا ته د یم ګلالۍ چې لکه زما داسې لږه خوږه خوږه شوې غونته کې لږه ړه مې در باندې وګوره دوستانو خلکو ته وي شونډې شلېدلې او پلانې او ما ته بار بار په ما د مینې غوزان ماتې چې ما سره یې واده ما سره یې مینه وکړه نه نه واده خو ده ته ماسې واده را سره مه کوه مړې ها چپ خوله بنده کړه په ظلم واده نه صرف د یو بل سره لکه ودېږه ته د مینې ترانې به یو بل ته وایو ګوره یو خبر وکړم مینه چې انسان کې که نه نو یو سره کې دا ټایم پاس ما له خوند نه راکړي صحیح ده نو ما له چا سره مینه کړله ما خو د نن ورځې پورې چا سره مینه نه ده کړې ټایم پاس کې نو تا ته یم نو ته واده کې زما سره زه تا سره بالکل نه کوم او دا خبرې مه کوه زه د مردان یم اوکې اوکې اوس کوم ځای کې مردان کې محمود وروره به ده نه دا ګلونه خو راولګېږي که نه زه دلته لګیا مره مینې محبت خبره مې ځان له شروع کړله او د ګل پکې مو انرژي نو داسې ګل شي تاسو د لاسه زمین نه ګپتران ځکه زه چې تاسو وایئ چې د دې شون شلېدلې دا پلان کې دا ډینګ ته ځان ځان نه پلیز داسې خبرې مه کوئ خالي ګپتر تا در شون په سر روپۍ دا دغه در لګي ګپتر لګي هغه به یو واقعي به شونډې شلېدلې شونډان به دسي یو پلان کې به دسي نو زه دروغ وایم او خزا تو وای کو زما دا شون شلیدلی که نه ستا یې د الله قسم یم کو تا زه شونډې قرآن ده ته بیا خورم شونډې نه ده شلیدلی خو خوله دې داسې دی هلې قسم مې را ده بیا خوړ بس قسم مې را ده بیا خوړ داړې داسې راوتې دي الله داړې دې راوتې دي لکه په دې ته ته قرآن ما وخوړ قسم مې را ده بیا خوړ نور چې چلو کوم لکه دا وګوره ته خو بالکل نه شرمېږي دونه د ځان ځان نه خبرې کېلو نه پلیز
صبر وکستا خو زه خو خیر ده خیر ده خیر ده کوم ته زما په سر خېږي گایز 3000 پلی کې یار پلیز 3 ډبل نه لاو 3000 تا په خوب کې نه پلی کېږي ګلالي جان زبا ګلالي زبا چرته کې همت نه بیلم زبا هر ورځ هر شپه هر ما خام هر مسقطن ستا د مینې ترانې وېما زما د مینې ترانې مو یو مونږ ته وی غاخونه دروتی شوندان د سی بی غیرت نه بیا پدې سر بیا م خو خی کنه بیا م دړه سر نه دا وګوره ها دا وګوره ها زما خو بیا م د دې له سرې جان جګر می خیر دې کې داړې غټي دي خبره نه ده ډاکټر له بده بوزم علاج به درلو کوم بس خدای په شرمونو شرمو د من چې داړې پوزه ډینګو اے ګلاله ډاکټر له بده بوزم بس کویلو نه پجړا شوم کنه عبد الله خان مننه ده زما سره سم د ګورې چې کیسې مکو ګورې زه په معمولی خبره جوړ نو زما د چیل نه زه د تېمې مخخه مې مین يم در باندې کومه مین در باندې نو مخو مین شوم خبر وکمه که در باندې ما پنیشمنت ما کیم وین کو زما پنیشمنت پدای کنه ته به زما مین زما محبت په اکسپټ کې دوستان دستا سو ما د جهانان و کلم کو گیم دو غټو بیا ګورو او ستا پن میو غټو پنیشمنت ورا ارمانی من نه زړګی الکان ډبل ټیپ له زور ور کوي ورا ډبل ټیپ له زور ور کوي د پنیشمنت په زور بدازل ک جانان کوم تا پہلا پنشمنٹ دا ایتا با گلڈیر سپی جوڑے گی آغا سپی پشان با تسی باکی چگی با واخی ستا درم پنشمنٹ دا دی آگیا با ماتی درم پنشمنٹ دا دی سرخی با لگی دل تا باقا دا غنی آغا ٹھیکا واخی اس چونڈی بس ری کے ستا با صرف او صرف یو پنشمنٹ دی سیدہ ستا با یو پنشمنٹ دی سیدہ ما ته به د مینی محبت اظهار کې او خو په رومانټیک طریقه ما ته به جانان وې ما ته به مینت کې چې الونا چې الونا زستا سره مینا کوم ما اکسپټ کا دوستانو ډبل ټیپ تیس کې چې څه بدل چل ورته خو ٹھیک ده ګورو ډبل ټیپ زمانه به مینا غواړي مینا چې الونا ولا مینا راکا ما سره مینو کا ما سره محبت او کا جان ته بغلاله وچ ما سره مینو کا وې دا پسکو جالي پارم خان اورورا مننه دا ګل نه دار شم تراله پروس خان اورورا دا شی وزره ته کدري زره ته 3000 باندې دا شی 3000 تر سوال غوړي چې ګلاله ما ته جان 3000 پنیشمنت دی خان په 2000 دی زه اوس خوش شکر دی دا خدای آسان شو گایز ټول ډبل ټیپ ټول ډبل ټیپ شاید وزره کې چې ګلاله ما ته جانا نو وای تاسو ډبل ټیپ چې تیس کنه دم په ګل کې حسابي کې زړه زړه دونه تیس کې چې زو دوا دا چې نه پلی کې کنه چې نه چې نه شاید وزره کې چې ګلاله را ته جانا نو وای چې نه تا خو لړل تر راشه دا دا حل لسی کو ګور دا زمانه کې پټران کوچ رکی هغه سره سدي زو ساګي تر خزانه کنګال دي ګایس ټول ډبل ټیپ چوچنه به زه ته دی وښه دا واړه بس پر تو کې دا نو وس میخ ته واچو زه وس ستا لکه څه جانن ورته یو مرشه یو ته پلی کا دا پلی کا لکه اوس په ورته یم چلو رګه نن یو ګل لا ولې گئی چلو رګه نن یو ګل نو ګل نه زه ګل نه ستې کو نه لړې ګلاله چوچنه مننه کسته مې وینا وکړه نه نو ری وای زبره ته سبا نت ولګو نو نه تاسو سره نشتم کوم کس وای زبره ته سبا نت ولګو مو چیک پې کې کار کو کنه بس دوا کو چې نت کار کوي چې نت کار کو مستانه بیا لاستون سم دی ونی وستو زما استاد به کوم ځای کې دلته راته چې کوم کور کې کور کې او ولګو چې کور کې ماته نت ولګیت کنه بس تابیا اوقات او حیثیت ختم بیا زه مسلسل
نان ستاپ 74 غنتي لا يقوم دي خلقو تا بخبو لاسيك دم جبترانو بچه قرآن ملام كورتا چرا شئ دا غلالي خلاب ما تا پلو كي علا اندوا يه الله دا وشار مو دا شئ لركا دا شئ لركا دا اندبانو غاية دا بالا لركي Thank you honey صبر وکړه دا بالا لرتي دي کنه چې زه تا مړ کوم Thank you honey ډیره مننه زه تا ته تل خیم دا ما تا ته مې اس کی سوګن کاتی هم انا دې ګوره دې انډیا ډرامه کوي ته نن کو خانی ته وای را لګي خانی thank you خانی مکه مې جان ته خو جینې ته ګیفټینګ مکه ته مو سره سکینه جینیت کیپټینګ وکړه نو صحیح ویم کنه زه په جینا کوه په کې زم دا لکان د شته پاره دی خو دا لکان دا ګور جینا کې ما ته کیپټینګ کی نو ته په خپل جینې یې جینې ته د کیپټینګ کوي له غیره ته خپل په کیپټینګ سکه مو لګ پتا غیره تو کی سټیکر سټیکر ویلکم شو سټیکر رمضان مبارک شو تا ته هم چوچنه چوچنه الله دې وشر مو چوچنه د ګل نه لاته بل سنه ولې ګل علي خبره سيده تکونه غره خلې ته چې ته خو ډیر ته غي ما وی چوچن بو جذبه شي چرته ګیم را باندې وینګي چوچن لال جذبه شو په باتروم کې غټه سټو کړه کمو ټډه کو کډر په پی بن کو ایلونه ټیم سره زما موبایل خو پروت دی ټیم سره ارمانی ته کوم خلک کې نه استه ارمانی ولې د لسو ګلونو سره بس د چا خبره کې نه استه ما هوی ته به مونږ ته پلیو کې ته خو به زمونږ ګیمونه وګټه خو نه مړه زور دی ختم شو تا موبایل لکه لکه صبر وکړه دا دغه سپا پرې زه به به سپا کوم اوس پرې اوس پسې سم پاسم ولون ټیشو او چرته مې هه ایلونا او چل لے بڑھائی ہنی مکاو ہنی گیم ختم شو ہنی مکاو تو خرچہ مکاو تو جینے خرچہ مکاو تو فیملی سرے ہنی اور گئے سخ بوڑ رونو ما بوڑو موبیل کی چارج نشتا سبا رکا یو منٹ لا نو چوچن استا بیزتی کی گی خطر بیزتی قابل ہے گنا تخپل بیزتی پخپل ہے لکه ته چنت سموایا غډېر خو انسان دی راته پردا مکاوا ولې ته پیژنې سو او دې ما سره پلیټ کې کینی نه کې چرته آشنا دي یار پلیز ایلون لګو خلی لوار ورک د خلک خبرې نه کی ولې سما به هر سړی آشنا ای ولې چوچن څه سړی خو نه دی چوچن خو ماشوم الک دی خبرې مکو کچه خبرې مکو کچه صحیح ده پښتون خو دا خوله دي د سړو ته خو ډېر د غشوي صبر پته زه دا غول کوم را بور بیا زه تا ته چل خیم نجلې مې ونه نیوینو چې تا و دغه څه کې بجلی و نه زیو ته تا چغه وې سمې دا تر ټقي چې بجلی دې د قضې ونه چې ته د سپی غونډه کې دا پلانچار یو کې دا له ګلالۍ ګلالۍ ته ماشاءالله ډېره ښکلې شوې کنه مینې اے مینې زه به تا ته نن نه بعد مینې ویم سره ګلالۍ ښه دوستانو که ګوتې مې نه خوږېږي دوه بجې دي دا ډبل ټیپ راته تېر کړو د خنې نه علاوه ټول ډبل ټیپ اے ګلالۍ الکه مخه پاتېږه چوچن استا بیزنتی چې سوکو کې ګورې زه بوله خو ما تا کم د دې دا مطلب نه دی چې چوچن گیفتنګ نه کینو ته هغه ته بیزتی یو کې صحیح ده هغه مخ انسان دی انسان د ګلاله زه ته ما ګوره اجازه ضرور دی ما غده نه استه صحیح ده دا غده مخه لکه زه ته ما راځه دوانه